سواد کې د بجلی جوړولو په 2 منصوبو شروع کولو کار جاری. د 150 میگاواټ مدین او 88 میگاواټ گبرال کالام دا منصوبې به کال 2020 پورې مکمل کول شي. د نړیوال بانک لخوا د ترسره کیدونکو 245 میگاواټ د هایدرو پاور پراجیکټس نه به خیبر پختونخوا صوبې ته د کال 14 ارب روپے ګټه ترلاسه کیږي. د خیبر پختونخوا هایدرو پاور اینڈ رینیویبل انرژی ډیولپمنٹ پروګرام د چیف انجینیر شاه حسین په مشرۍ کې د جایزې اخیستو غونډه. تفصیلات: د نړیوال بانک لخوا د 150 میگاواټ مدین او 88 میگاواټ گبرال کالام هایدرو پاور پراجیکټس شروع کولو هلې ځلې جاری دي. د توانایۍ د دې دواړو منصوبو 245 میگاواټ ترسره کېدو سره به صوبې ته د کال د 14 ارب روپو نه زیاته ګټه وټه ترلاسه کیږي او ورسره به د روزګار نوې موقع هم پیدا شي. د گبرال کالام او مدین دواړو منصوبو شروع کولو په لړ کې پروګرس ریویو میټینګ یعنی د کار د جایزې اخیستو غونډه په پروجیکټ منیجمنت ارګنایزیشن PMO دفتر پیښور کې وشوه. د خیبر پختونخوا هایدرو پاور اینڈ رینیویبل انرژی ډیولپمنٹ پروګرام kHRE د چیف انجینیر او د PMO مشر شاه حسین په مشرۍ ترسره شوې د غونډه کې د 150 میگاواټ مدین او 88 میگاواټ گبرال کالام هایدرو پاور پراجیکټس د ری سیټلمنٹ ایکشن پلان، ټایم لاین او نورو چارو باندې تفصیلی خبرې اترې وشوې. د مدین هایدرو پاور پراجیکټ ډایریکټر مصطفی کمال د 150 میگاواټ پن بجلی مدین منصوبې او د گبرال کالام هایدرو پاور پراجیکټ ډایریکټر آصف کمال د 88 میگاواټ پن بجلی گبرال کالام منصوبې په هکله په ترسره شوي تګ و دو رڼا واچوله. غونډه کې د نړیوال بانک سینیر انرژی سپیشلیسټ محمد ثاقب، د سوشل ډیولپمنٹ مشر عمران الحق، د انوایرمنٹ مشر احمد عمران اسلم او سوشل او انوایرمنٹ کنسلټنټ عمر خالد ګډون وکړ. د kHRE PMO سوشل ډیولپمنٹ ډایریکټر محمد عباس صاحبزاده، ډیپټي ډایریکټره میډم شهلا سید، د انوایرمنٹ ډایریکټره ستاره زیب، ډیپټي ډایریکټر ظفر علي او د پراجیکټ امپلیمنټیشن کنسلټنټ PIC مشران هم په غونډه کې شامل وو. د سوشل ډیولپمنٹ ډایریکټر محمد عباس د انوایرمنٹ اینڈ سوشل امپیکټ اسسمنٹ ESIA یعنی د ماحولیات او سماجی اثراتو تشخیص په هکله بریفنګ ورکړ. د ماحولیاتو ډایریکټر ستاره زیب د انوایرمنٹ امپیکټ اسسمنٹ EIA یعنی ماحولیاتی اثراتو د سمون په لړ کې غونډې ته د شوي کار معلومات ورکړل. د مدین او گبرال کالام هایدرو پاور پراجیکټس د سماجی او ماحولیاتی اثراتو او ری سیټلمنٹ ایکشن پلان په سلسله کې د 13 میاشتو د پروګرس په رڼا کې PIC ته د مخکې کار کولو دپاره هدایات جاری کړي شو. PIC ته وویل شول چې هغوی به د انوایرمنٹ اینڈ سوشل امپیکټ اسسمنٹ ESIA ټاکلي هدف د 13 نومبر کال 2022 پورې پوره کوي.
او د انوایرمنټ امپیکټ اسسمنټ پاتې کار به د روان کال 2022 15 دسمبر پورې مکمل کړي. په دې موقع د پی ایم او مشر چیف انجینیر شاه حسین د ورلد بینک ذکر شوو مشرانو او پراجیکټ ډایرکټرانو په شوي پروګرس اطمینان ښکاره کړ. چیف انجینیر شاه حسین ووی چې په سوات کې اوسنی سیلاب د مدین او ګبرال کالام منصوبو په خواوشا سیمو کې تباهي خوره کړې ده چې د دې منصوبو شروع کولو کار کې هم ځنې خنډان راولاړ کړي دي او ځنډ یې پیدا کړی دی، ولې بیا هم زموږ پوره کوشش دی چې دواړه پراجیکټونه یا دواړه منصوبې په هر صورت کې په ښه شان او کامیابۍ سره سرته ورسي. د پی ایم او مشر متعلقه افسرانو او ډایرکټرانو ته په خپله ټاکلې موده کې د سوات د 245 میګاواټ دغه دواړو منصوبو مکمل کولو تاکید وکړ. امجد علي خادم، پښتونخوا ټي وي، پېښور.